سالار زمون رهبر زمون قائد دیوی جوندائی مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندائی مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندائی سالار زمون رهبر زمون قائد دیوی جوندائی مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندائی مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندائی منو چه دادا وقت صدر سلطان صلاح الدین دے مر گئی تسلیب یانو تا اجل دا ہر بی دین دے مر گئی تسلیب یانو تا اجل دا ہر بی دین دے بچے دا احمد شاہ او دا خالد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے دخمن چی دا کفارو دے امیر المؤمنین دے رختون ای مجاہد دے او خادم المسلمین دے رختین ای مجاہد دے او خادم المسلمین دے تور تندر او توفان پہر ملحد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے دٹول مسلمانو چی سالار او ہم رہبر دے چی صلیب تا خاطر دے مجاہد محمد عمر دے چی صلیب تا خاطر دے مجاہد محمد عمر دے مر گئے دہر غدر دہر فاسد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے خادم المسلمین دے منو خادم القرآن دے امیر المؤمنین دے منو یاد مسلمان دے رختو نئی متقی دا وخزاہد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے جوندے دیوی جوندے دیوی رہبر د طالبانو جوندے دیوی جوندے دیوی رہبر د طالبانو امیر المؤمنین او ہم سالار دا مؤمنانو امیر المؤمنین او ہم سالار دا مؤمنانو امیر او ہم رہبر تر دا حامد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے سالار زمون رہبر زمون قائد دیوی جوندے مولا محمد عمر مجاہد دیوی جوندے
واحد دی ژوندے مولا محمد عمر مجاہد دی ژوندے